بسم الله الرحمن الرحیم. غزل نمخ کې یو څو شعر چې دا چې ګرځي د دنیا نه لاس په سر دی، دا چې ګرځي د دنیا نه لاس په سر دی، دا ملنګ نه دی ملګرو قلندر دی. مننه. او د مزدور د عجی پناه قلاس هیر شو، د مزدور د عجی پناه قلاس هیر شو، د غریب سړی نیازبین بچیلو پر دی. مننه. د مزدور د عجی پناه قلاس هیر شو، د غریب سړی نیازبین بچیلو پر دی. او خله شابه حضور حکم کوه غواړه، زما یو لاس کې زړګی دی بل کې سر دی. اله شابه حضور حکم کوه غواړه، زما یو لاس کې زړګی دی بل کې سر دی. چې د یار د طرف وار دی قیمتي دی، که په لاس کې ګلاب دی که خنجر دی. دوه شعر نور چې سم په هره لاره سوځېدلی یم، سم په هره لاره سوځېدلی یم، ژوند کې بې اختیاره سوځېدلی یم. ټول بدن ایره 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 یمه، لاس مه راوړه یاره سوځېدلی یم. مننه. غزل مطلع عرض ده چې د مینې په دنیا کې سلطنت مې کړی یاره، د مینې په دنیا کې سلطنت مې کړی یاره، بې توله بې ترتیبه محبت مې کړی یاره. ته وایه چې په حسن تجارت مې کړی یاره، زه وایم ستا د مینې عبادت مې کړی یاره. ته وایه چې په حسن تجارت مې کړی یاره، زه وایم ستا د مینې عبادت مې کړی یاره. که ښه دی او که بد دی دا عادت مې کړی یاره، د بدو نه ټول عمر بغاوت مې کړی یاره. د ښکلو په دې ښار کې سکونت مې کړی یاره، د ښکلو په دې ښار کې سکونت مې کړی یاره، د مینې په هر کلي کې دعوت مې کړی یاره. او وخت وشو چې په تا پسې قامت مې کړی یاره، اوس نیت تړه چې نیت تړه منیت مې کړی یاره. وخت وشو چې په تا پسې قامت مې کړی یاره، اوس نیت تړه چې نیت تړه منیت مې کړی یاره. او د علم او د پوهې په طاقت مې کړی یاره، د خپلې پاکې خاورې حفاظت مې کړی یاره. د علم او د پوهې په طاقت مې کړی یاره، د خپلې پاکې خاورې حفاظت مې کړی یاره. په هر لحاظ هر څه کې صداقت مې کړی یاره، تنخوا یم د هر سړي عزت مې کړی یاره. ډېر زیاته مننه د ټولو ملګرو. بس یو څو شعرونه به وویم او بیا به بس کم نه وي چې لاس نه دې ساتلي مرغۍ تلي دي، لاس نه دې ساتلي مرغۍ تلي دي، ښکلي دي بې درېغه نازولي دي. لاس نه دې ساتلي مرغۍ تلي دي، ښکلي دي بې درېغه نازولي دي. ما او تا ته هسې قسمونه خوري، ښکلو ځان د نور ښکلي ساتلي دي. ما او تا ته هسې قسمونه خوري، ښکلو ځان له نور ښکلي ساتلي دي. چا په محبت کې ګټه کړې ده، چا په محبت کې ګټه کړې ده، هر مین په یار پورې جوړې دي. مننه. چا په محبت کې ګټه کړې ده، هر مین په یار پورې جوړلې دي. او هر یو انسان کې مینه شته خو چاته پته نشته، هر یو انسان کې مینه شته خو چاته پته نشته. زما جانان کې مینه شته خو چاته پته نشته. دغه سړی د مینې ډک دی خو غربت غیستی، په دغه ځوان کې مینه شته خو چاته پته نشته. دغه سړی د مینې ډک دی خو غربت غیستی، په دغه ځوان کې مینه شته خو چاته پته نشته. زه ښه پوهېږم ښه هوښیار یم، بې وفا خو نه دی، زما احسان کې مینه شته خو چاته پته نشته. زه ښه پوهېږم ښه هوښیار یم، بې وفا خو نه دی، زما احسان کې مینه شته خو چاته پته نشته. او دوه شعره چې تا صرف زما خواږه لیدلي دي، زه چې څومره خوږ یم دومره تریخ یم. تا صرف زما خواږه لیدلي دي، زه چې څومره خوږ یم دومره تریخ یم. یاد چې د مېلمه په ماښامي کې شي، زه ورته سهاره پورې ویښ یم. مننه. یاد چې د مېلمه په ماښامي کې شي، زه ورته سهاره پورې ویښ یم. او په ژوند دې پوه نه کړم ارمانه بیخ دې وځه، په ژوند دې پوه نه کړم ارمانه بیخ دې وځه. چې جانان پاتې نه شو بارانه بیخ دې وځه، چې جانان پاتې نه شو بارانه بیخ دې وځه. نشه دې راکړه راله شیطانه بیخ دې وځه، نشه دې راکړه راله شیطانه بیخ دې وځه. کچه کورونه ورانې توپانه بیخ دې وځه،
کچک ورونه ورانې توپانه بیختې وځه چې باچا خان نه منې نو احسانه بیختې وځه. ډېر غزل شریف هلو کوټه د خټو مې راساسي د باران شپه ده کوټه د خټو مې راساسي د باران شپه ده بل خوا په څنګ کې را سره د مهربان شپه ده بل خوا په څنګ کې را سره د مهربان شپه ده. نور پکې وایي چې نن په هر رګ په هره ساه کې مې میلمه دی جانان نن په هر رګ په هر ساه کې مې میلمه دی جانان ژوند ونه درېږي نن ستا د امتحان شپه ده ژوند ونه درېږي نن ستا د امتحان شپه ده حساب به مې د ټول عمر شوګیر پکې نن کېږي حساب به مې د ټول عمر شوګیر پکې نن کېږي قسمت لاس راکړه زما د غټ ارمان شپه ده قسمت لاس راکړه زما د غټ امتحان شپه ده. شعر پکې اقبال سے ته ډالۍ دا شعر وچی وخت عادت د تیرېدو خو د نن پرېږده کنه وخت عادت د تیرېدو خو د نن پرېږده کنه ته ګورې نه چې په سینه مې د جانان شپه ده ته ګورې نه چې په سینه مې د جانان شپه ده لازم نه چې سحر زمون د وصل پکې راشي صدر صاحب لازم ده چې سحر زمون د وصل پکې راشي اخر به تېره شي اوږده که د هجران شپه ده اخر به تېره شي اوږده که د هجران شپه ده. شعر پکې دی چې ته چې مې ځان یې د عالم مې ګرموي ولې بیا ته چې مې ځان یې د عالم مې ګرموي ولې بیا ای خلقه نن خو مې د ځان سره د ځان شپه ده ای خلقه نن خو مې د ځان سره د ځان شپه ده. شعر پکې دی تیمور صاحب کوي ګټمه یار زما کمی بیل زد یار کئی گٹم یار زما کمی بیل زد یار رقیب وسوایا د چا د سود او زیان شپه ده رقیب وسوایا د چا د سود او زیان شپه ده کئی گٹم یار زما کمی بیل زد یار رقیب وسوایا د چا د سود او زیان شپه ده روشن قال ته دلک غږ د بیدارۍ ورکړه نن په پښتون باندې چې جوړه د اعلان شپه ده. ورکوټه شه ترهیل نظم بل ویم چې نظریه راویم پکې ځمکې ته نه ګورو کړي تک د اسمانونو په سر نن سبا ښکلي سلسله کړي د موټونو په سر او وفا حیا او ناز ادا شولې زړې خبرې دلته کې هر څه میلاویږي د ریالونو په سر چې دې په لاس کې وي روپۍ نو د سنډا ته ګوره شعر ته توجه غواړي چې دې په لاس کې وي روپۍ نو د سنډا ته ګوره څومره په منډه به ورخېږي د سفرونو په سر چې دې په لاس کې وي روپۍ نو د سنډا ته ګوره څومره په منډه به ورخېږي د سفرونو په سر. شعر پکې دی چې یوه د شو ته ډالۍ نقدې روپۍ او شاپینګونه ورپکې چې نه وي د کور ودانې به بیا وخوري پیزارونه په سر نقدې روپۍ او شاپینګونه ورپکې چې نه وي د کور ودانې به بیا وخوري پیزارونه په سر د مور او پلار په پاکه مینه کې څه شک نه کوم خو د بچي قدر زیاتېږي د جیبونو په سر خو د بچي قدر زیاتېږي د جیبونو په سر دې ترور ته ګوره په شپېتو کې جینۍ ښکاري ډېر هلکان یې کړه خراب د میکپونو په سر او یو سپین اخته درنه ښکاره نه شي پالره وروره ځان یې هلک نو دې بابا نن د رنګونو په سر ډېر خلک یو سپین اخته درنه ښکاره نه شي پالره وروره ځان یې هلک نو دې بابا نن د رنګونو په سر یو کس شعر ویلی و هلکانو د چپونو خبره پکې کړې وه ډېر سپک غونته کې شعر و تاسو کېدای شي پېژندلی هغه کس و د امرسي او په تاسې ټولې شاته پرېښوې څوک مشهور شو د جانان او د چپونو په سر د امرسي او په تاسې ټولې شاته پرېښوې څوک مشهور شو د جانان او د چپونو په سر او چا د بدلون چا د پښتو چا د مذهب په نامه موږ یې لیکو همیشه د شنو باغونو په سر موږ یې لیکو همیشه د شنو باغونو په سر بخلي سره شعر خدای دې لري خو د میرات ملیزي هم 12 وي د چا نیکه به کړي پوره د دوی ودونه په سر خدای دې لري خو د میرات ملیزي هم 12 وي د چا نیکه به کړي پوره د دوی ودونه په سر پوره 1500 دیاړي ورکوي ګپ خو نه دی دې دیاړي مار ولې چت نه کړل غوړي په سر
پوره 500 دیاړي ورکوم ګپ خو نه دی دوی دیاړیوال ولې چت نه کړی هغوی په سر د مور واده کې به زه یو کمې هم پرې نږدمه ځان به غاړه کړم چې پوره شي رواجونه په سر او خوري شعر به کېږي چې خلک هوښیار دي او روشنه درنه مخکې لاړه او بس اخیستې تا د ټول کلي غمونه په سر ډېره مننه